کارتر سے ابتدہ حکومہ چیوی امتا یو جامعی مانی دو کی او بیا دوانا رسو بتا سطول برانڈا کیو بہر سہن کی کی نی کم خوردہ پکشوی دا آغا ممبری بہر زمون کم خرق آوازو یا غدی مراجی او کم چو علماء دی تو دا بلی حال کی دن نکی دوے روٹے انتظاموش کم چی زمون دے ننگر مرگری دی اگلی دی مجموعی لکول آنا شروع کی حضر سے